بسم الله الرحمن الرحیم. اروماتیک هایدروکاربن په اړه سکرین کاست دی. اروماتیک هایدروکاربن چاته وایي؟ موږ تعریف داسې کړی اروماتیک مرکباتو چې که موږ ولیکو ارومیټیک نو ارومیټیک د اروما نه وتی اروما، او د اروما چې دا بوی ته وایي، بوی څه ده؟ ښه بوی یا عطري بوی، بوی لرونکی. لاتینی کلمه ده اروما، اروما لاتینی ده. لومړني مرکبات لکه بنزین د دوی بوی کو. لومړني مرکبات چې دوی موږ سره په لاس راغلل د داسې مرکباتو څخه هغوی بوی درلوده، نو ایسته دې ته نوم ورکړ اروماتیک مرکبات لکه بنزین، نفتالین، انتراسین. دا داسې مرکباتو چې دوی بوی درلوده، عطري بوی، ښه بوی، نو دې مرکباتو یې نوم ورکړل اروماتیک. اوس یې موږ څنګه تعریفوو؟ اوس ضروري نه ده چې بوی کوي یا نه کوي، بلکې هغه مرکبات چې د بنزین یا د بنزین په شان، بنزین په څیر خواص ولري، هغه مرکبات چې د بنزین یا د بنزین په څیر څه ولري؟ خواص ولري، هغې ته موږ اروماتیک مرکبات یو. هغې ته موږ څه یو؟ اروماتیک مرکبات یو. سمه ده؟ بنزیني یا د بنزین په څیر. موږ یو مخکې یو بل تعریف لیکلی و، خو هغه باندې به بیا انشاءالله 12 صنف کې پوه شئ چې مثلا هغه کړیز مرکبات، یعنې یو خو به دا چې اروماتیک مرکبات به تا سره کړیز وي، کړیز وي. هغه کړیز مرکبات چې د پای اربیټالونو، کړیز مرکبات چې د پای اربیټالونو د پای اربیټالونو بند پای سیستم ولري، بند پای سیستم ولري. بس دومره یاد ولرئ، کړیز مرکبات دي چې د پای اربیټالونو بند پای سیستم ولري. موږ یو که نه cyclic compound having closed pi system or pi orbital، یا موږ داسې ویلی شو اوس وخت کې چې بنزین، د بنزین فارمول برته ولیکم چې بنزین C شپږ H شپږ د فارمول دی، او داسې ساختمان یې دی. بنزین که سړی واخلي وروسته بنزین را روان دی، خو دې لیکچر دپاره بنزین به زه ولیکم داسې ساختمان یې دی، یا CH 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 او یو ډبل بانډ بیا یو ګونی، بیا ډبل بانډ بیا یو ګونی، بیا ډبل بانډ. دې ته موږ بنزین یو. هر هغه مرکب چې د بنزین په څیر، بنزین د بنزیزوی، بنزین بنزین د بنزین په څیر، هغه مرکبات چې د بنزین یا د بنزین پر شان خواص ولري، هغې ته موږ اروماتیک مرکبات یو. هغې ته موږ څه یو؟ هغې ته موږ اروماتیک مرکبات یو. یا موږ کله ناکله داسې هم تعریفوو، خو داسې جنرال تعریف نه دی، خو ګزاره کوي، هغه دا چې هغه کړیز غیر مشبوع هایدروکاربنونه، هغه کړیز غیر مشبوع هایدروکاربنونه، هغه کړیز به می غیر مشبوع به می،
غیر مشبوع هایدروکاربنونه چې په هغې کې لږ تر لږه یوه د بنزین کړۍ موجوده وي او کیمیاوي خواص د بنزین په څیر وي د اروماتیک هایدروکاربن په نوم یادیږي. کېده یعنی هغه کړیز ګوره کړیز به مې یو غیر مشبوع به مې کاربن او هایدروجن نه هم جوړي ضروري نه خو کړیز دي غیر مشبوع دي چې د بنزین کړۍ ولري او کیمیاوي خواص هم د بنزین په څیر وي کیمیاوي خواص هم د کړیز به مشبوع به بنزین یوه کړۍ به لري خواص به هم د بنزین په څیر وي نو داسې هایدروکاربنونو ته موږ اروماتیک مرکبونه یو اروماتیک مرکبونه صحیح ده. نو بنزین د لومړنی اروماتیک مرکب دی. بنزین څه دی؟ بنزین لومړنی اروماتیک مرکب دی. لومړنی اروماتیک دی. د بنزین بړاس چې دی څاڅکي چې دي دا چې کله ګرمي او دغه بړاس چې دی الوزي دا زهري دي. د بنزین بړاسونه زهري دي. صحیح ده. بنزین د اروماتیک هایدروکاربن لومړنی مرکب دی. بړاسونه یې څه دي؟ بنزین چې کله ته ګرمي د هغې نه چې کوم بړاس الوزي هغه زهري دی. ځیګر او پښتورګو ته سرطاني ناروغیو سبب ګرځي. ځیګر هم خرابوي ځکه انګلیسي کې چې ورته لیور وایي لیور همدارنګې کډني بډوډي چې ورته وایي پښتورګي پښتورګو ته څه رسوي؟ سرطاني مرض یعنې کارسینوجینک دی. داسې به موږ یو کارسینوجینک سرطان سبب ګرځي یو شی شو. ځینې مرکبات په تنباکو کې شتون لري ټوبیکو کې چې هغه هم څه کاس کوي؟ سرطان کینسر چې ورته موږ یو سرطان کاس کوي. صحیح ده. خو ضروري نه ده چې هر یو اروماتیک مرکب د سرطان کاس کوي د سرطان سبب دی وګرځي. ډېر داسې اروماتیک مرکبونه شته چې د هغه دوا جوړولو کې لکه مثلا موږ چې د پاراسټامول ګولۍ چې دي که نه اسیټوامینوفین چې ورپکې دي یا جوشي ګولۍ چې ورته موږ یو جوشي اسپرین چې پکې صحیح ده. نو دوا جوړولو کې ټیټراسایکلین چې دی موږ سره ټیټراسایکلین نو دوا جوړولو کې مشهور مثال څه دی؟ څنګه اسپرین دی بلډ تھینر دی دا موږ سره وینه نری کوي فشار دپاره موږ استعمالو وینې د نری کولو دپاره
همدارنګه تتراسیکلین انټي بایوټیک دی. تتراسیکلین دا اروماتیک دی. ګوره تتراسیکلین چې دی دا څه دی مثلا دا خو وینه نری کوي. همدا تتراسیکلین چې انټي بایوټیک دی. انټي بایوټیک چې ورته موږ یو انټي بایوټیک دی دا موږ استعمالو. همدارنګه ځینې چې د رنګ جوړولو کې دې نه موږ استفاده کوو. نساجۍ په صنعت کې موږ څه کوو استفاده کوو. نو ضروري ټول اروماتیک مرکبات نقصان ضرر رسونکي نه دي. زیاتره دوايانې چې دي موږ سره هغې کې اروماتیک کړۍ وي چې وي اروماتیک برخې د بنزین کړۍ پکې شتون لري. نو اسپرین د درد دپاره موږ استعمالو. صحیح ده دردونو دپاره خو زیات استعمال یې ښه نه دی ځکه بیا معده خرابوي. که ته کوټډ اسپرین استعمال کړې که نه نو بیا هغه معده نه خرابوي. ښه دا موږ سره د کوم ځای نه په لاس راځي. مخکې موږ یو تېر درس کې ویلي وګوره میډیسنس چې کوم دي دوايانې چې دي درمل چې دي دا خو موږ جوړوو صحیح ده خو د دوی دوه غټې منبع دي. یو موږ سره دی زغال سکاره. د اروماتیک مرکباتو یو غټه منبع هغه سکاره دي. انګلیسي کې ورته کول او بل یې اومه نفت دی. اومه نفت چې هغې ته موږ پټرولیم ویو. که موږ تدریجي تقطیر وکړو د ډبرو سکاره دي که د ډبرو سکارو زغال چې ورته وایي د ډبرو سکارو تدریجي تقطیر وشي دا به انشاءالله بیا 12 سین کې وایي تدریجي تقطیر مواد جدا کول د جوش ټوکو له توپیر په اساس د جوش ټوکو توپیر په اساس مواد جلا کول دې ته موږ یو تدریجي تقطیر فرکشنل ډسټیلیشن تدریجي تقطیر دا پاس هم لیکلی دی تدریجي تقطیر دې ته وایي فرکشنل ډسټیلیشن. تیلو کې موږ ویلي وو پټرولیم کې اومه نفت کې موږ د هغه شکل هم ښودلی وو موږ چې پټرولو چې تدریجي تقطیر وشي کم برخې موږ ته لاسته راکوي. صحیح ده. نو کله چې موږ تدریجي تقطیر وکړو د هغې نه موږ سره د سکرو کیر راځي. کله چې د ډبرو سکارو یعنې ډبرو سکارو چې کله موږ فرکشنل ډسټیلیشن وکړو تدریجي تقطیر یې وکړو تدریجي تقطیر خو مو ویل د جوش ټکو په اساس باندې مرکبات جلا کول. یو جوش ټکی کم دی د بل زیات دی نو ته به تودوخه ورکوې چې چا جوش ټکی کم هغه به زر په جوش راشي نو هغه به د هغه مخلوط څخه څه شي دا به جدا شي. نو چې کله موږ د ډبرو سکارو تدریجي تقطیر شروع کړو نو موږ ته د سکرو کیر راځي. صحیح ده چې هغې ته موږ پیچ بایټومین دا ورته موږ یو صحیح ده کیر موږ ته تولیدوي کیر دې ته بایټومین هم وایي صحیح ده بایټومین موږ دې ته وایو پیچ هم دې ته وایي. څه ورته وایو پیچ موږ ورته یو کولتار هم ورته وایي صحیح ده. نو دې ته سکرو کیر دا ورته یو کولتار بایټومین ورته یو. نو دا کولتار چې دی
دا موږ سره یو تور رنګه چې دا موږ سره چې ده دا مایع ده، تور رنګه مایع ده، او دې کې اروماتیک مرکباتو مخلوط دی. د اروماتیک مرکباتو دا موږ سره څه دی مخلوط دی. د اروماتیک مرکبات موږ سره مخلوط دی، او که د دې موږ تدریجي تکثیر د دې ونیسو، صحیح ده، یعنې موږ اول تدریجي تکثیر وکړو، تدریجي تکثیر نه موږ سره راغی بایټومین یا کولتار موږ ته راغی، صحیح ده، کولتار د سکرو کیر موږ ته راغی. د سکرو کیر چې دی که د دې بیا موږ تدریجي تکثیر وکړو، تدریجي تکثیر وکړو، نو موږ لا څه راکوي موږ ته تالوین، بنزین راکوي. یعنې که د سکرو کیر موږ تدریجي تکثیر بیا وکړو، یو به تالوین راکوي، بنزین راکوي، نفتالین راکوي او انتراسین راکوي. دومره یاد ولرئ، صحیح ده. تلوین C6H5 CH3 د دې تلوین فارموله ده، او بنزین فارموله C6H5 ده، دا موږ ته راکوي. نو اروماتیک هایدروکاربنونه څه دي؟ هغه موږ داسې تعریف کړل که نه چې موږ سره به غیر مشبوع به وي، کړیز به وي، لږ تر لږه یو بنزین کړی به لري، او د بنزین په څېر به نه دی خواص لري، کیمیايي خواص، نو دا اروماتیک هایدروکاربنونه دي. یا بل لکه سخت تعریف دی، هغه دا چې موږ سره کړیز مرکبات چې د پای اربیټالونو بند پای سیستم ولري، دا موږ سره تعریف دی. اروماتیک ته ولې اروماتیک وایي؟ دا ځکه چې لاتیني کلمې اروما اخذل شوې، اروما چې دی بوی ته وایي، ښه بوی، عطري بوی. نو اوس ضروري دا خبره نه ده اروماتیک چې خامخا بوی ولري. ډېر اروماتیک مرکبات چې بوی به نه کوي، ډېر به چې بوی به کوي خو اروماتیک به نه وي، صحیح ده. نو کوم یو مرکب بوی درلودل فتوا په ورکړي چې بس دا اروماتیک دی، ضروري ولا نه ده. بنزین د لومړنی اروماتیک هایدروکاربن دی. موږ وایو چې بنزین ډېر زهریله دی، زیاتره اروماتیک، خو ځینې اروماتیک موږ دوايانو کې د استفاده کوو، انټي بایوټیک دي موږ جوړ کړي دي، هغې کې دي. د اروماتیک مرکباتو غټه منبع هغه د ډبرو سکارو پترولیم دی، اومه نفت دي. د ډبرو سکاره چې موږ تدریجي تکثیر وکړو، موږ ته د سکرو کیر راکوي. د سکرو کیر چې بیا موږ وکړو تدریجي تکثیر، بیا موږ ته اروماتیک هایدروکاربنونه لکه تالوین چې دی، بنزین، نفتالین، انتراسین او داسې نور مرکبات چې د موږ سره څه راځي، دا په لاس راځي موږ سره. نو مخکې موږ ویلي وو که نه چې زغال باید ډېر مهم شی دی، همدارنګې پترولیم و نفت چې دی دا ډېر مهم شی دی د کیمیايي انډسټرۍ دپاره، د کیمیايي صنعت دپاره.